वालेकुम बागबान दोस्तों, मैं वहीद मैडल, वहीद द क्रिएट्स ऑफिशियल से। मैं एक बागबान रजिस्टर सेलर हूँ। रजिस्ट्रेशन नंबर मेरा 23 है। आज हम आए हुए हैं नौशेरा कोड़ा खटक में। यहाँ हम ढकी खजूर का बाग लगा के दे रहे हैं। अगर किसी भाई को भी ढकी खजूर के पौधे ज़रूरत हो तो हमसे रब्ता कर सकते हैं। फल के आने तक हम वैरायटी के ज़िम्मेदार होंगे। Clean, green, and educated Pakistan. No, that is what green your hesada. That means the farms is among the delta quota cut case. Delta among the bear land the farms the among develop kiri that among the dream project the delta farm houses juri ki. So among plan that is chidi laka ki yani da kajur chide da introduce ko de wakti among inshallah pa zaitun wani kar ko. Takriban 400 kanal laka da among the farm houses di. دا زموږ یو ایونت دی. دین علاوه چې زموږ کوم کار روان دی پېښور ډسټرکټ کې، هغه بیل دی زموږ علاقې کې، متری علاقې کې یو بل دی چې کوم پلانټیشن روان دی، هغه موږ له سیدارې راکړي. خدا پخپله زموږ یو پلان دا دی چې موږ دا ګرینری باندې کار وکړو. او ماشاءالله چې کله نه المویز فارمنګ شروع شوي دي په دې علاقه کې، نو تقریبا 1000 ایکړ علاقه آباد شو. تاسو به کتلی ډېر زیات ډیولپمنټ شروع دی. مالټه د دې ډېره مشهور ده، زیتون د دې مشهور دی. انشاءالله په دې باندې موږ کار کوو. مخکې به تاسو وبم ګوري چې موږ څه کار کوو. دې باندې نوې ټکنالوژي سره کار کوو. او دې سره زموږ داسې یعنی ګروپ دی، زموږ داسې ایم آی یو شوی دی یو ګروپ سره، لکاني ګروپ سره، چې هغې موږ په ماډرن ټیکنالوژي کې موږ د کی پی کې دپاره موږ هغې سره ایم آی یو شوی دی او په هغې باندې موږ کار کوو. انشاءالله دا زموږ یو سلسله ده روان دی انشاءالله. ورشه حالك لا ورشه سلامات